زمان پا دی مختصر ویڈیو کلپ کے درے خبر زعر اس کا اتالے چھے زمانگا شیخ محترم استاذ محترم مناظر الاسلام الشیخ ابو ناصر محمد افضل السلفی السواتی حفظه اللہ تعالی ورعاہ دو مناظرے چیلنج در کو نو بتابانے دس یو حالت رالے چھے ندو شیخ سے محترم دو مناظرے چیلنج قبل ولی شی او نی حضم کولی شی کل یو غر ولی کل بل غر ولی دا طریقہ ندو چھے تب ہم دلتا چھرے بیان کے او پتاب سے دلتا نور علماء بیان کی طریقہ دا کستا اظہار دا حق مقصدی راشد امن پا ماحول کے انشاءاللہ العزیز زمن دا علماء زمن دا مشائخ سرکینا دا افہام تفہیم انشاءاللہ کی سرچ دے علماء پا دے مسئلہ کے اس متفق ندی پاکستان کی بالخصوص او پا طول دنیا کی بالعموم یو عالم دا منیر شاکر سر پا دے مسئلہ کے ولار ندے حتی چی اغا علماء چی دا ننفور دا منیر شاکر سر پا ہر مسئلہ کے کلک ولارو نن تی پا دے مسئلہ کے اغیم براعت کو او نن پا دے مسئلہ کے اغیر اولگی دا منیر شاکر بانے اولتا چی دا شروع اکللا دا منیر شاکر اولتا ردونا کی پا ہر بیان کی او پا ہر پروگرام کے چی اغیر کلا بیان کی نا دا منیر شاکر الشیخ ابو عبد الرحمن ریاض اللہ الدیری حفظه اللہ تعالی ورعاہ تا تا دو نمبری پری خود ری فاغیبان زمن دو نمائندگان سر ترابط وکلا او دو مناظری دا فرزان تیار کا ستا با پتا ولگی چی تب پا دی خپل دعوی کی پا دی خپل مشن کی تب پا حقی او ستا پا کی مقصد سدے مقصد دے پاکی اظہار دا حق دے او کنا ستا مقصد چلی عوام گمراہ کولی او مسلمانان دا صحیح لارینا الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعد اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا محترم سامعين ناظرين نند هفته ورزد او دو جولای د میاشتې نهم تاریخ دی او 2022 کال لی سلور ورځې مخکې د منګل فورز په 5 جولای 2022 زمنګ مشایخو او زمنګ علماي کرامو د دې وخت یو لوی منکر حدیث منیر شاکر ته یو ویډیو کلیپ ریکارډ کو او فا ویډیو کلیپ کې منیر شاکر ځان ته مخاطب کو او زمنګ علما او زمنګ مشایخو منیر شاکر ته په دغه ویډیو کلیپ کې درې خبرې کړې وي. اوله خبره زمنګ مشایخ او زمنګ علماي کرامو منیر شاکر ته د کومه سلسله چې شروع کړې ده د انکار حدیث د دین ورته توبې کولو دعوت ورکو چې تا د انکار حدیث سلسله شروع کړې ده او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحیح احادیث مخالفت دی شروع کړې ده نو د انکار حدیث او د مخالفت نه ته الله رب العالمین ته توبه وباسه. دویم خبره په دغه ویډیو کلیپ کې زمنګ مشایخو منیر شاکر له د مناظرې کولو دعوت ورکو چې ستا په کوم صحیح احادیث باندې اعتراض او د کوم صحیح احادیث نه ته انکار کې نو زمن سره کینه او مناظره به پاغی باندې وکړو. دریمه خبره زمنګ علما او زمنګ مشایخو په دغه ویډیو کلیپ کې منیر شاکر ته دا وکړه چې ته زمن سره مباهلې ته تیار شو مباهله وکړه. نو منیر شاکر په ځای د دې چې الله رب العالمین ته ردی انکار حدیث نه توبه ایستلی وي الله رب العالمین ته د دې نبی صلی الله علیه وسلم د احادیثو د مخالفت کولو نه توبه ایستلی وي منیر شاکر انکار حدیث له دوام ورکو او د انکار حدیث د موضوع ته بډې روهلې او بیا یې دا سلسله شروع کړله. نو اے منیر شاکره فکار تاله داوه والله العظیم ستا د پاره زمن دا مشایخ زمن دا علمای کرام خیرخوا دي دا ستا د پاره خیرخواهان دي پکار دا و چې تا الله رب العالمین ته د انکار حدیث نه توبه ایستلې وې او تا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحیح احادیثو د مخالفت کولو نه ځان بنکلې وې خو لیکن تا دغه ونه کړله.
دویم تا د زمنګ مشایخو د مناظرې کول او دعوت تر کو نو تاله به کار دا و چې تا د مناظرې دا چیلنج قبول کړی وي او خد افهام تفهیم په مجلس کې زمون د علما او مشایخو سره د مناظرې کول د فار تیار شوی وي. دریم تاله زمنګ علما او زمنګ مشایخو د مباهله چیلنج درکو چې ته مناظرم نه کې توبم نو باسې نو راشه زمون سره مباهله وکا. نو تا فرون بیان کې د جمعې په بیان کې اس شور کړی دی او کم خلک چې تا ته ناسي داغې نه دی په زوره باندې یو څو ناری استری دی چې هغې په تا باندې پوه شوي دی چې ستا په اواز هغې اواز نه کوي او هغې ترې ویلې چې زه مباهله کوم نو د مباهلې طریقه دا نه ده که ته صحیح مباهله کې نو د هغې طریقه قرآن کریم کې ذکر ده. ته خپل بال بچ یو میدان ته راوله موږ اهل الحدیث پہ هم یو میدان ته راولو او ان شاء الله العزیز مباهله به وکړو او زمن د رب العالمین نه دا یقین دی چې ته کور ته د رسېدلو نه الله رب العالمین مخکې هلاک او ذلیل نه کړې نو دا خلک ټول به ویني. تا به الله رب العالمین کور ته د رسېدلو نه مخکې مخکې هلاکوي او مخکې مخکې به دې الله رب العالمین ذلیل کوي. محترم سامعینو زه به حیثیت یو نماینده د شورا علمای اهل حدیث یو مختصر غوندې ویډیو کلپ منیر شاکر ته ریکارډنګ کوم. زمون په دې مختصر ویډیو کلپ کې درې خبرې زه عرض کول غواړم. اول خبره زه منیر شاکر له یو پیغام ورکوم. دویمه خبره منیر شاکر چې زمون د علماو دا د مباهلې او د مناظرې چیلنج قبول نه کړو نو دې یو څو وجوهات ذکر کوم. او درېمه خبره په اخره کې ټول امت مسلمه له ټولو مؤمنانو له یو پیغام ورکوم. اول خبره منیر شاکر له موږ پیغام دا ورکوم چې ستا رښتیا اظهار د حق مقصد دی او ته د الله رب العالمین د فار را فاسیدلې او تا چې دا کومه سلسله شروع کړې ده په دې کې ته مخلص یې او په دې کې ته صادق یې نو په کار دار چې ته زمونږ د علماو د مناظرې دا چیلنج قبول کړې. زمونږ علماو تا ته کنزل نه دي کړې رد به دې ته نه دي ویلي خو د اخلاقو په دایره کې تا ته ویډیو کلیپ ریکارډ کوم تا به د هغې د مناظرې چیلنج ته لبیک ویلې وې او ته به راغلی وې او د مناظرې مجلس کې به د هغې سره ناست وې او ټول خلکو ته پته لګېدلې وې ټول مسلمانان به خبر شوي وي چې ته په دې خپله مسأله کې او ته په دې خپله دعوه کې په حق او که په ناحق ته په حق او ته په باطله باندې روان یې. نو موږ تاله بیا هم پیغام درکو زموږ استاد محترم مناظر الاسلام الشیخ ابو عبدالرحمن ریاض الله الدیری حفظه الله تعالی ورعاه تا ته دوه نمبرې پرېښودې فهغې باندې زموږ د نمایندګانو سره ته رابطه وکړه او د مناظرې د پاره ځان تیار کړه. ستا به پته ولګي چې ته په دې خپله دعوه کې په دې خپل مشن کې ته په حق یې او ستا په کې مقصد څه دی. مقصد دی پکې اظهار د حق دی او که نه ستا مقصد چې دی عوام گمراه کول دي او مسلمانان د صحیح لارې نه اړول دي. نو موږ تاله پیغام دا درکو چې ته د مناظرې د چیلنج ته لبیک ووایه او ته مناظرې ته تیار شه. دویمه خبره د منیر شاکر مناظرې کولو ته ولې نه تیارېږي. نو مسلمانانو کتونکو او اوریدونکو ردی یو څو وجوهات. اوله وجه دا ده منیر شاکر چې دا کومه سلسله شروع کړې ده نو دا یې د فرویزیانو د شیعګانو او د هغه خلکو د کتابونو نه شروع کړې ده چې هغه انکار کوي د احادیثو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه. نو منیر شاکر په دې وجه مناظره نه کوي چې که زه میدان د مناظرې ته لاړ شم او د علماو سره کینم نو زه به د شیعګانو کتابونه خایم، زه به د فرویزیانو کتابونه خایم او زه به د هغه خلکو کتابونه خایم چې هغه انکار کوي د احادیثو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه. نو منیر شاکر د دې خبرې نه یریږي چې زما غلا ښکاره کیږي، زما حقیقت خلکو ته ښکاره کیږي، زما مقابله کې چې کوم علما دي هغه به د مسلمانانو د لوی لوی محدثینو کتابونه منتخی او زه به ورته د شیعګانو، زه به ورته د فرویزیانو او زه به ورته د منکرین احادیث کتابونه خایم. نو د حقیقت ښکاره کیږي په دې وجه د مناظرې کولو ته نه تیارېږي. دویمه وجه د منیر شاکر د مناظرې کولو هغه دا ده چې منیر شاکر چرته هم په د مناظرو په مجالسو کې نه دی ناست او دی دومره جرأت نشي کولی چې دی راشي او د مناظرې په مجلس کې کینی ځکه ده ته پته ده زما حقیقت خلکو ته ښکاره کیږي دا کوم خلک چې مې لږ غوندې را نیولې دي او هغوی له چې مې دا ذهنونه خراب کړي دي هغې ته زما حقیقت ښکاره کیږي چې او منیر شاکر صاحب تا خو چې دی یو لوی پکول په سر کلی دی او یو واسکټ دی اغوستی او ځان درسې برابر کړی زه ملا یمه او ستا په مناظره کې دا حال و مناظره کې ته بند شولې مناظره ته نشې کولی. نو دی د خپل
ځان نه خبر دی او دته فدره چې زما حقیقت خلکو ته ښکاره کیږي، نو په دې وجه منیر شاکر چې دی مناظرې ته نه تیارېږي. دریم وجه، منیر شاکر مناظرې کولو ته ځکه نه تیارېږي چې منیر شاکر ته د خپل ځان پته ده چې زه علمي یتیم یم او زه بالکل د علم نه خالی یم. ته د علم نه خالی او د علم نه یتیم یې، په دې وجه ته مناظرې ته نشې راتللی. نو مناظرې په مجلس کې زموږ د علما او مشایخو سره آمنه سامنے نشي کېناستلی، او استاد علم یتیم والے، استاد علم خالی والے، هغه ستا د کلیپونو نه منته معلوم دی چې ته وایې لقد کان لکم فی رسول الله، فی د استغراق دپاره دی. والله اعلم چې تا به د کوم عالم نه دا نحو ویلي چې تا ته به هغه دا ویلی چې فی د استغراق دپاره راځي. نو تا د فدره چې زه علمي یتیم یمه، زه د علم نه عاری یمه، د علم نه خالی یمه، زه چې مناظرې له لاړ شمه او په مجلس د مناظرې په مجلس کې کینمه، نو هلته خو به زما مخې ته علما ناسي، زما مخې ته به لوی لوی مشایخ ناسي، او زه خو چېرې د علم نه بالکل یتیم یم، د علم نه عاری یمه، نو زه به د علماو مخکې څنګه خبرې وکمه، زه د یو لوی لوی مشایخو سره څنګه مناظره وکمه. او د منیر شاکر د مباهلې د نه کولو وجه دا ده، زما عزتمندو والله العظیم منیر شاکر تر خپل ځان فتح ده چې زر تباهی پلار روانې ما، زه د گمراهۍ پلار روانې ما، خو بس تله الله رب العالمین دغه اراده کړی چې د گمراهۍ پلار روان کړی دی، او الله رب العالمین دیر تباهی پلار روان کړی دی، او الله رب العالمین دله مهلت ورکړي. الله قرآن کې فرمایي و املی لهم ان کیدی متین، خو دې د الله رب العالمین د مهلت نه چې دی غلطه فایده اخلي. نو دې مناظرې ته په دې مباهلې ته په دې وجه نه تیاریږي چې ده ته د خپل ځان حقیقت معلوم دی. که ما مباهله د سنیانو سره وکړله، او ما مباهله د مسلمانانو سره او د صحیح عقیدې والا خلکو سره وکړله، نو زه چې تباه کېږم او زه هلاکېږم، په دې وجه دې مباهله نه کوي. په اخره کې عوام مسلمانانو مؤمنانو لمنګه یو پیغام ورکوم، اے عوامو، اے مسلمانانو، والله العظیم زمن دا مشایخ، زمن دا علما د ستاسو خیر خواهان دي. تاسو منیر شاکر کلیپونه مو اوریدل، زمن د مشایخ کلیپونه مو اوري، زمنګ مشایخ د هغې د منیر شاکر سره ذاتی مسله نه ده، پوله پټی باندې ورسره شریک نه دي، په مال او جایداد سره شریک نه دي. زمم د مشایخ سره غم څه دی؟ صرف د احادیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دفاع کول دي. نو زمم مشایخ مقصد دغه دی، او منیر شاکر تاسو ته معلوم دی چې هغه چې کله د جمعې بیان کوي یا بل بیان کوي، خپل مخې ته د اردو نوټونه یې خودي، او په دې باندې چې دی هر څوک پوهیږي، کله کله ته خلقه تاسو د اردو شروع کی. نو تاسو ته بدله چې زمونږ مشایخ ورته سوی او دی ورته سوی. نو اے عوامو، اے مسلمانانو، الله رب العالمین تاسو له عقل درکړی، الله تاسو له سوچ سمجھ درکړی دی. زمونږ د علما او مشایخو بیانونه مو اوري، پای کې غور او سوچ وکي، فکر پکې وکي، او د منیر شاکر دا بیانونه مو اوري. نو منیر شاکر نه لږه مطالبه وکي، ته چې دا اعتراضونه کې دا ته د کم ځای نه کې. والله العظیم دا د فرویزیانو، د شیعهګانو او د منکرین احادیث د کتابونو نه کوي، دا د مسلمانانو اعتراضونه نه دي. زمونږ مشایخ چې د احادیثو د محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام دفاع کوي، او د نبی صلی الله علیه وسلم عظمت شان خلکو ته ذکر کوي، نو دیو سره مقصد په دې کې مقصد صرف سره چې صرف د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذات دفاع وشي، دغه د احادیثو دفاع وشي، دا به باعث ده. او د منیر شاکر سره چې دی علما په دې مسله کې اوس متفق نه دي، پاکستان کې بالخصوص او په ټوله دنیا کې بالعموم یو عالم د منیر شاکر سره په دې مسله کې ولاړ نه دی. حتی چې هغه علما چې د ننه پورې د منیر شاکر سره په هره مسله کې کلک ولاړو، نن ته په دې مسله کې هغه هم براءت وکړو، او نن په دې مسله کې هغه راولګېدله منیر شاکر باندې الټه چې د شروع وکړله، د منیر شاکر الټه ردونه کوي په هر بیان کې او په هر پروګرام کې چې هغه کله بیان کوي، نو د منیر شاکر پرت کې کوي. لکه تاسو شاه زمین صاحب ته خیال وکئ، دغه رنګ حضرت علی صاحب ته خیال وکئ چې دا د منیر شاکر کلک ملګری وو، نن په منیر شاکر باندې الټه لګیا دی، د منیر شاکر اپریشن شروع کړی دی، او خلکو دا ښکاره کوي چې منیر شاکر منکری حدیث دی. نو د منیر شاکر سره په دې مسله کې یو عالم متفق نه دی، یو څو ماشومان او یو څو عوام هغې ځان ته کینولي او شور ورته کوي، او د هغې نه چې د شور وباسي. دغه عوام او دغه ماشومان والله العظیم لږ وخت بعد به ان شاء الله العزیز دغه د منیر شاکر حقیقت معلوم شي، او د منیر شاکر د مخې نه وپاسي، د منیر شاکر بیانونه بناوري، او د منیر شاکر سره چې وس روان دي، د منیر شاکر نه بچرې براءت وکړي، د منیر شاکر نه به قرار کینی. وجه دا ده چې دغه عوامو الله رب العالمین عقل ورکړی دی، دوی په پټو کې څه ګیاګانې نه خوري،
دی د غواګانو او د ګډو بیزو په شان پټو کې نه سریږي، بلکې دی روټۍ خوري. الله رب العالمین ولا سوچ سمجھ ورکړی دی، الله رب العالمین ولا عقل ورکړی دی. دی به تا باندې پوهیږي ان شاء الله، ستانه بربرات اعلان کوي ستا د مخې نه واپاسي. نو اے منیر شاکرا، تاله موږ په اخره کې بیا دا پیغام درکو چې راشه زمن د مشایخو سره خدای افهام تفهیم په مجلس کې کینه مناظره وسره وکړه. والله العظیم که ستا د ذات څوک گستاخی وکړي، او والله العظیم که ستا ذاتی څوک نقصان وکړي، صرف په دې دا به باعث زمونږ په علماو باندې چې عوام د دې فتنې نه په امن شي، خلق گمراه نشي، د خلکو په زړونو کې د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیثو سپکوالی کیننی. او تاله چې زمونږ شیخ محترم استاد محترم مناظر الاسلام الشیخ ابو ناصر محمد افضل السلفی السواتی حفظه الله تعالی ورعاه د مناظرې چیلنجر کو، نو په تا باندې داسې یو حالت رالی چې نه د شیخ صاحب محترم د مناظرې چیلنج قبلولی شي او نه هضم کولی شي. کله یو غر ولې، کله بل غر ولې، دا طریقه نه ده چې ته به هم دلته چیرې بیان کړي او په تاسو به دلته نور علما بیان کړي. طریقه دا ده که ستا اظهار د حق مقصدی راشد امن په ماحول کې، ان شاء الله العزیز زمن د علماو زمن د مشایخو سره کینه د افهام تفهیم په مجلس کې، ان شاء الله العزیز زمن د رب العالمین نه دا یقین دی چې که ته زمن د علماو سره کیناستلی، تا ورسره مناظره وکړله، والله العظیم چې د مناظرې د مجلس نه ته پاسې او ته کور ته روانېږي، نو ته به د خپلو خبرو نه رجوع وکړي، خلک بر د گمراهۍ نه چې دی بیرته منه کړي چې د اوسه پورې ما چې دا کم مشن روان کړی و، ما چې دا کلم کې کم کلیپونه کول، دا چې دی د انکار حدیثو، دا د شیعګانو یو مشن و، دا د فرویزیانو یو مشن و. نو موږ تاله دعوت ورکو چې د افهام تفهیم په مجلس کې زمونږ د علماو سره مناظرې ته کینه. دغه دوه نمبر زمونږ شیخ محترم تا ته درکړی دی، په دغه باندې زمونږ د یو نماینده سره رابطه وکم، او ان شاء الله العزیز تاسو سره به د امن په ماحول کې مناظره کیدلی شي. الله رب العالمین دې موږ او تاسو د باطل د هر قسم فتنونه او د باطل د هر قسم شرونه په حفاظت کی، او الله رب العالمین دې موږ او تاسو د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیث مبارکو دفاع کوونکي وګرځي، او الله رب العالمین دې موږ او تاسو له د توفیق نه راکړي، الله دې د طاقت نه راکړي چې موږ او تاسو د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیث مخالفت شروع کو، لکه د شیعګانو او فرویزیانو په شان. الله دې موږ له د توفیق نه راکړي چې موږ او تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث نه مخالفت شروع کو. واقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر. Thank you.